نیوز باندې د خبرونو په لغه کې مونږه دغه سره رابطه وکړه اسفندیار ولی خان صاحب سره. نو دغه نن چې کله تاسو کو چیرې دا بد څنګه راځي په قبایلی سیمې خو چونکې د سرحد ایالت یا د سرحد صوبې لاندې نه دي د پښتونخوا، نو هلته به تاسو څه کوئ؟ نو هغه ماته چې خانیه تا ته جوړ پته نشته دی چې په مرکز کې خو مونږ ناست یو کنه او مونږ به پالیسی جوړو. نو اوس لکه تاسو کله هغوی دې سټیټمنټ ته وګورئ او بیا د مرکز او د دوی ترمنځ فاصلې وګورئ کنه، یعنی په مرکز کې چې دوی کوم ائتلاف کې ناست دي، نو د هماغه ائتلاف ټوله لویه برخه چې کوم د پیپلز پارټي هغه دوی سره په سرحد کې هم ده، خو بیا هم تر دوی ترمنځ دومره لوی دوی فاصلې دي، یعنی دوی یو فیصله کوي او هغوی بل طرف ته روان دي، یو بل سره په خبره نه پوهېږي. اسې دې پر دې خبر را کړ اسفندیار صاحب غالبا چې تاسې خبرې کولې یا تاسې خبرونه وی کوي په خبرو کې ډېر سندلې او سندلې او تا ته دا هم وی چې ګوره ګرانه یا جان هغه وی چې ګوره زه خو موږ داسې زر خپل پته چاته نه خېمه. بالکل. نو یو خو اسفندیار صاحب هغه پته لګول غواړي چې هغه کمی پته ما ښکاري پته راښکاري یقین دي بچیان دي که غلامان دي کنه. صحیح. نو هغه پته څه معلومات پکار دی او تاسو خبره چې یاره دومره لوی مینډیټ مختنونو تاسو را درک او اعتماد د باندې وکړو او بیا تاسو باندې مرکز اعتماد نه کوي، نو په کار چې تاسو لږ ډېر پروټیسټ په یو طریقه باندې د مرکز نو کوي چې بای مخ کی چې سره کومه کیسه شوی وکړه. بالکل. هغه زمینی انتخاباتو ځنډولو په حواله باندې او غوی ویل چې سره په سرت مونږ ته ویلي چې تاسو باندې انتخابات ځنډوي، نو ځکه مونږ خو بیل وی کیسه و چې ماته رحمان ملک فون کړل دی او زیرا لا چې هغه بیا مونږ کرشه هغه بیا مونږ کرشه وکړه. هغه نه لږ ډېر بیا هغه د ایوان هغه دیوال نه د کوالیشن لږ ډېر هغه چې وی چې کوم سره وی چې دا باندې اوسو ځکه نو هغه بیا څنګه وي په پکو باندې سکی کنه او د مار خوړلې د پړی نمیریږي، نو دوی لکه هغه کار مونږ کنه لکه بیا بیا د رحمان ملک صاحب دوک کوي. نو دا پته نه لګی دا رحمان ملک صاحب دا رحمان ملک صاحب کمال دی کوئی سادهګی دا دا رحمان ملک صاحب لګ دسی داغه په خبرو کې جادو شخصیت جادو شخصیت سهرنګیز او هغه کریزمټیک کریزما ودنه وي کریزمټیک لیډرشپ بوي. بهر حال مخ هغه لږ زموږ مسله دار چې اوس هغه وخت نه خبر ده کنه چې مذاکرات بیا جنگ بیا مذاکرات بیا جنگ، نو خدای دې نه کی چې اوس که بیا وای چې یاره مذاکرات روان دي او الته خدای مذاکرات تلم زیب چا سره الته اسلحه جمع کی وزیر اعظم سه پوزمون ډیر پوازه هتو غمانه وی کنه چې مونږه وسلوالو سره مذاکرات نکو، دا ځای خلکو سره مذاکرات دي. نو دا ځای خلکو لکه د حکومت سره د جنگ سره کار دي او په فوج باندې د حملو سره کار دي، ظاهر خبره ده چې یاخو دا وسلوال طالبان کوي او یا به چې کم دین ولته چې کم خارجان چې ولکی امریکا او بارني یورپین چې کم دي هغه تور لګی چې دلته خارجان موجود دي، نو جنگ خو هغه کوي، نو بیا چې جنگ غی کوي نو سوله چا سره کوي دي. اسې دا خبره هم دې ټیک دلته دا کارونه چې وکړه نیازلی شو مراد شو هم دا سواد خلک دي کنه، د دې سره مذاکرات نه کوي. دا ځان هوټل لته مزدوري کوي کوم شهران لته ناس دي په سواد کې څوک خبر دغه نه دي کنه. بالکل. او دونه فوج ګولې چې راشي ندی په کور غوړي کوي طالبان ګولې چې راشي ندی په کور په پټی کې کار کوي اکثر د خبرو مت راځي کنه په پټی کې ګوړ کا ولګیت کنه. نو دیو خو دې یو کال اخو. هالو سلام علیکم. سلام څنګه یې رور جان څنګه او څو خبرې کې د کم ځای نه خبرې کې د سعودي عرب خبرې کوم نصر الله سعودي عرب نه نصر الله رور جان دا ټي आवाज لګښتو کا خاطر ته پاکستان کې د کم ځای میدان د کم ځای دیر میدان دیر میدان ښا دا راته چې زموږ موضوع خو دی واورې ده کنه. بالکل. ښا څه وې پکې نه نو دې خبره ده چې خپل میدان مصطفی محمد من میدان دی. جی واو کنه واغه خپل امن کم ته شروع کړه په امن کې شروع کړل صحیح افغانستان افغانستان نو ما ورته چې هغه تلمل تنو هغه سره لوازمات سامان او اگر سره برابر ور سره دغه کسان چې کوم صفی محمد سره بوتلی وو په زرګونو کسان اوس په افغانستان کې قید دي او جنگ سالارانو سره دي دغه څوک دغه خصوصو کوم تاسو نه کوي اوس کنه صحیح ده خبره چې خپل وسمه نه ماته یې کنه نو اوس ټیک نو دغه کوم موجود کوم سامان هغه نه وړو صحیح ده. هاو نه نو لکه د ډانګي یا د مچو غندې د سرین صافي کوم د خبرې کوي په دې نیوز باندې کنه. جی جی خو پېښې دا وعده یو افسر دی واغه د خپل پروانو ته دوسی ټیک نه راځي. جی خو غریبانو خو دا په کم دغه باندې کیږي نه تاسو ګور تاسو تب پتی کنه جنگي خندق واقع به تاسو ته یاد کنه چې مسلمانان کم او کفار زیاتو پیغمبر اسلام وی چې کودای به کو د خار نه زکه چې کفار ډیر دی نو یو حکمت یو کو نو په دغه وخت چې موږ د افغانستان تر دونو ډانګي او د بیباون مقابله به څنګه کیږي مسته خبر زمانه ما جی لکه اوس هغه صرف وځ منګه سریت غوړ بس نو څنګه غوړ نه غوړی کنه. نو شریعت خو تاسو اعلان وکنه په ملکان کې خو شریعت اعلان شوی وکنه
نه نو موږ پورتا پورتانونه د پورتا خزه دې موضوع کې نه ځو اسې د پورتانونه خو مسلمانان بل لاسو کې دا اوس په سواد کې کم حال دی دا اوس په قبالي سیمو کې کم حال دی آیا هغه مخ کې حال خو دا اوس کم مرګونه کیږي او وجل کیږي دا خبره ده جی ډیر مننه کوم دا تاسو نظر راور سید زه خله چې زمونږ ډیر کم خلک په دې نظر باندې دي چې هغه وسم په دې ډول کې دي چې افغانستان لا جهاد د پر روانو لبد مرغه هغه خلک یا خپل اوس آزاد ناس دي دلته پاکستان کې ژوند کوي دا غوی خپل خپلوان دلته نوکریاں کوي د دې حکومت لاندې هم دلته د دې پالیسانو سره اتفاق لري او د پردی مور ځامن چې کوم دي چې هغه ماته معلومات ته چې په زرګونو خلک اوس ملته شمالي اتحاد کمانډرانو سره هیومن رائټس هغه بولو چې بیان راغلی او ډان یو ډان میکنه نو غالبا چې سو زره خلک اوس الته باندې کوي هغه وخت وجل شو لغمان کې بدل کی کنه غریبانو دومره به درته سره وجل شو بالکل نو لکه اوس خو هیڅوک دا غینو نخلی نه مولانا صفی محمد سیخ اخلی نه مولانا مولا عمر دا غینو مخلی نه ام ام ولا خو دا غی صدقه نه مولانا فضل الرحمن سے خلادم ویل چې موږ په پاکستان کې شریعت وړو طالبانو شریعت نه کنه الانکه دا غ حالو چې دی مطلب افغانستان کې به دلته طالبان به برتکول ور لګل به او به دا غی په ټوله دنیا کې به دا غی د پاره پروپاګاندا کول چې دا دا غستی شریعت نظام دی او بیا موږ چې دلته نه نو هر سړی شریعت غواړي جهاد غواړي په افغانستان کې په خپل طریقه او په خپل طریقه باندې په افغانستان کې افغانستان دی د پاره ډیر ښه میدان ګرځیدل دي ګران کوتونکو زمنګ نه نه موضوع چې کوم دی هغه طالبانو سره د سولې په خبرو باندې او په او د هغه په حواله باندې خپل کړ شوی غیر سنجیده کم طرز عمل چې دی چې هغه د طالبانو د لور نه هم دی او هغه د صوبایي حکومت او د مرکزی حکومت د لور نه هم دی په دې باندې موږ تاسو نظر غوښته او زمنګ سره د ټلیفون نمبر دی 09000 او بل نمبر دی موږ سره 410-2357 د پنده اسلام آباد نبار ور سره ملاو کوي 051 او که د ملک نه بهاري نو 00092 ور سره ملاو کړئ.